سی بیا چې دینو نغه لړ شپې خبر تا او یاد یې سو غزلی مزه مزي کنا پر ان نه معلومې دې یاد غشې کو پسې دا کوي دې قطا غني ته بیا وکړي کٹے ہوئے بیا سے کم ٹکوں پہ گلے کہ بیا بدی سر صرف تشا جوڑ لے گی اس پہ جوڑ لے گی تشا دے تک تم لگ سو چکے ہیں.